تم ور سره راغله دا را له بس او کومه شي باز زمرا زړم تنگ شملګری نو چیم او کو پاسپورت در کی چیر دزه ایت اسو پاسپورت را کی در بچیا تاریخ خارج تزه کوم ملک تزه فرانسې ته د ایفل ټاور تم ډیر شډه شوی او په دلته صحیح کار برابر یو خیسه ستور دی دا وطن خوشی نه وطن څنګه به خوشی کې وطن خوشی نیمروز نو وخت دی وطن ارمان در دی وطن خو اورور دغه دومه چاره کی دون ارنج دون بیروبار ده دغه څنګه تاسو کار کوم دی خپل جوړ کړل دلته پیسې اخلي کراچی وان نه پیسې اخلي کراچی وان ته دغه عمومي سرک باندې کراچی ولاړ دي رشکی ولاړ دي موټر ولاړ دي خټول مواري ورکی کمیشن ورکی یا شل روپیا دي روپیا بل سره غیره سره نه پری دي ما نه پری دي کرا و دا تا ولي ده کنه په کې تاسو باندې راتیر شم نو زی پر نه خودلم ولی هغه خل پری دي چې هغه یاد پیسو زور یاد واسطي زوري یا شیر بڑا علیکم کی اجازت دی صاحب اجازت ز نہ غواړ منو را خوشحالی پروردگار بس واخ لکنه ما انا زندگی پروردگار بوت شو د پم خپل زوانی پروردگار بوت شو د پم خپل زوانی پروردگار هلا لک پمغه خودکشی پروردگار واه ماشاءالله سونه خپل راګم خیر سیمانه او دا څنګه دا پخې دي کنه او دا پخې دا وکځي مواري ورکو څو بیا خلې ام چاکو راته و ام چاکو وته کسر نه به نه اخلي ټول سری ما فارسی کې سوته اشاره ته کار اشاره ته کار تازه سره جګر تازه نه نشر ته چاکو را لاس کې تر مش لګي دی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستړي مشه ګران دیدم کو الله دې کې هر چي راستي روغ او جوړ سه سیلاب ردواله زربې احساسو پدرانه چوپړ کې د کابل پلازمینا د ارزان قیمت له دوه میچاره ایسه احساسو پدرانه چوپړ کې حاضر یم غرنو لیدون کو نن راغلم د ارزان قیمت دوه میچاره ایتا ترسو لدیږي خا تاسو خبرونه چلته کړو وادوال سره به خبرې وکړو څنګه کاروبار دی ورځو کې او عوام ویني ماشاءالله والا ګرمسوي د 100 میازه الله دې خیر کړي سر جوزا او د نور ناسک بس راخلو د موږ ملته او کوم سره مال اوسه دوستو خپل انزورونه وګورئ دوه میچاره ای بیا به زه اورور سره درې ما غو سره باز خبرې اترې وکړو د موږ ملته او کوي ګرانو لیدونکو بیا تاسو ښه راغلاست ما د دوه میچاره ای کیو پاته مرور درېدل یا لوچی خرڅې نو دوی سره به خبرې وکړو معلومات به راکېسته حکوم جي راوړي او سوی خرڅوي زموږ ملتیا وکړي ورور ښه ښه جوړ خیر سات دی ښه ده خیر اوسې ورور په خپل نوم دې که موږ ته ولیدونکو ته ووایه نوم مې ابیجان دی رئیسا ډېر ښه د کوم ولایت دی ورور کاپیسا کاپیسا څومره وخت کېږي دلته کاروبار کوي یاره دا واته کاله شو اندې دوه میچارې څنګه کارم ښه دی والا شکر دی چلی ډېر ښه دا لوچې له کوم جي راوړي دا سره شمالي نه دا کندار نه راځي د کندار لچي ډېر ښه دا دا تاسو سو تمامي ګورو د سیو 50 تمامي ګونیم سره خرڅو 50 افغانه کیلو تمامي ډېر ښه کاروبار څنګه بس ښه دی ورور روان ده دا سو غټي کدا و 300 پاتې کیږي خصي خصي دا کاروبار د کیږي نو ښه دی او جوړ لا او خیر سودا لیوانه سودا پروانه دا نه یې مېره شامل ته مېړې والا ښه ډېر ښه خو یې کار دی اوسه یې ولال دې مزړه تنګ شو ماجدي سره لګاب شپ نو یو سودا ډېر انډیوال دې ملګر اند ورو ډېر انډیوالان دلته ایتا سو ډېر والا جګر ها ته یو مدد انډیوالې تر اس سات بدې تیری دوم رډیر دې د روپې شل دانه پیدا کی جو او دا مسافر څه وې دې باز درنه نه و خپل دا برادر دې سیو او چې را درې میاشتې شوې چې دلته راغلی میران تاریخ خارج تزه
کوم ملک ته فرانسې ته د ایپل ټاور ته ډېر زړه شوی دی او که دلته د صحیح کار برابر یو ښایسته ستور دی بیا وطن خوشې نه وطن څنګه بیا خوشې کوې وطن خو چې نیمروز نه واوختې وطن ارمان درځي وطن خو بس مور ته کوې شي خیر ګنده بعضې اقتصادي مشکلات د کاروبار وجه ده الله مهربانه ده اول وختونه ډېر ښه سوي دي دا اوس خو ماشاءالله هغه شوي هغه اول وختو کښې داسې وچې بس اول ذاته به معامله ګډوډ اوس ښه دی شکر دی د اړې میاړې وځي روزي وځي الله م څنګه هغه تا مخکې یاده وکړه ولي ولا ټیکټاکر چې هغه مې تاسو انډیوالو هو نه یم بس دغه ډیپو چې کراچۍ مراچۍ ګرځوله اوس ترېنه خبر شروع را جان اسمان ته ختی دی وانه کوي لږ را ټیټ شه مړه دا څه خبره ده پوه شي بس داسې دی زمونږ دیني ورور دی ها که څه کم نه وي پوه شوې اباد اوس وې مونږ د سات تېر کړی و ولا مسافرو د دې لایفونه هم کتل بیا دره ښه سات هم ورسره تېرو خیر که لږه خوا دې خوا ویلې پوه شي دا خو بس ځوانۍ معامله ده یو نه یم یا بس ځان نه بس نه خوشحالی نو څه شی کوې څوک ځان نه تا نه خوشحالي درکوي بیا دره رښتیا وایي سل په سلو دا دنیا ده صاحبه سمور خو دې نه ده چې مینه دله درکړي باه باه کوم بل هم نه لرې ډالې کې دوستانو ته بس څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یې موګولۍ دي او څه د خاره په ماښام را شم بې ده او څه د رنګ لره تور کړی مزدور وي واه څونه ښکلی صحیح ټاکره شاعر هم ته را ووتل وروره بس کله نا کله شعرونه اورو ډاونلوډ کوې ذهن کې دا ته بیا څه کار کوې دلته نو هغه ته لوکاټ لګولې میوې رېړه مې بس تنګ شوم ازه دې سره لږ ساعت تېر کړه بس ته موبتې بس خوشحاله شو کور دې ودان ژوندی اوسې هېوادوان هم غږ اوري اخره کښې که څه وینا لرئ کامرا هم په خدمت ولا بس دغه هم هغه دی چې ورور خپل وطن کښې پاتې شي پردي ملکو ته مځې همدغلته کار وکړي الله مالک دی پوه شي دا دونو ته یې ورکوې تاسو ته مې وطن مه پرېږد روزی رسان الله ده وای تاسو حرکت کوئ روزی په ما ده وای زه در رسوم همت په کار دی همت په کار دی باید همت خپل وکړي نو داسې هم نه کېږي اوس زه کور کښې پروت اوسم ماته ډوډۍ اسمان نه راځي خدای را ودې مې مت هم کړی راغلو این میدان نه دلته راغلی یم یو خپرونه چمتو کړم اندې له طریق نه داکم بوتل موتل درته روان دي والا ستړي بس کور دی واده والا بېګه به درته وایم مننه همدا موږ ته هم څه وخت راکړه فکر وکړه همدا موږ درس رئیس ولې نه موږ خو تاسو ته وخت درکوو خو چې تاسو موږ ته لږ وخت راکړې وادورې ده مشکلله لري هوچې موږ هم پکې رالو نو دوشپاروا نه کوي جوړ نه یم الله مې جوړ کړي زه ډېره ناروغتیا مې تېره کړه عصبي تکلیف مې تېر کړم خونه کمزوری یم ډېرې سیستم ګرځېدلی نو د حکومت دې ما ته داسې اقدام وکړي چې ما سره دې کومک وکړي نو ډېر لږ کومک دې مې نه کوي ښه ډېر دی وکړي ځکه زه څوک نه لرم پلارم مور م نه اولاد مشي کلي نیولی یم پلارم مور نه نه لرم الله پاک دې ما سره هم مهرباني کړي اول الله پاک دې د حکومت نه موږ تقاضا لرو چې موږ سره کومک وکړو زه ډېر صحیح کړم خیر الله دې شفا درکړي لیدونکو موږ غواړې اول خو هغوی نه غواړم ستا ته دعا وکړي څه امین دغه دعا صحت هم ښه شي صحت بیا هغه مسؤولین هم که غږ اوري باید ځوانانو ته یو کار زمینه فراهمه کړي یا که نه چې کوی څوک یوسه ده هغوی ته باید یو څوک ماش وټاکي میاسي نه شیروالي ده ښه شیروالي ده عبدالستار زوی یم پلار کوم ځای اوسېدونکی د ننګرهار ولایت د بټکوټ ولسوالۍ د راوړوکلي اوسېدونکی بس دا د غږ دی اوري موږ هلته ونه کار هم له وسه کېدې زه ډېر صحیح بیا کور مې الوخېلو کې ده ما سره دې باید کومک خو چې زه څوک نه لرم پلار مې بل په کښې فټ شو پلار مې لاړ یو کور را پاتې ده ورونه دي هغه ورونه ما باندې ظلم کوي وهي مې که قرآن ته ناست یم وهي مې که تلاوت کوم وهي مې که دعا کوم وهي مې ما سره ډېره ناجایزه راځي ولې څنګه در سره جوړه نه ده یا جوړه نه ده راسه زر یې موږ در سره لاړ شو څنګه دې وهي راځه چې موږ در سره لاړ شو واړه کله سمانی دا امنیت ته ولې نه ځي مسؤولینو ته ولې نه ځي مسؤولینو ته تلی مسؤولینو مې هر ځوانه کښې شته ویل ته لیوانه یې ما ته وایي او زه جوړ جوړ سړی یم ما ته وایي لیوانه یې ته بس څه وایې باید قومندانۍ ته مراجعه وکړي زه دې غږ نه اورم دا هم د هغه کښې ده ریاست ترافیک تللی دا هغه پلو ده دا پارک ښار او دغه لږ وړاندې هغه نه لږ وړاندې لاړ شې د ریاست ترافیک سره قومنداني هم ده هو لاړ شه ووایه داسې او ځای ته لاړم هلته یم هغه کښې وانه اورېده تاسو ما سره همکاري وکړئ وصدق الله المولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ربنا تقبل منا انك انت السميع الرحيم امين يا رب السلام عليكم سمعنا من الروضه ولا ما خوي علي بس نور بس ورته وي خير سي ورو مان اخر کې تک سوينا لري ولا جګر هزه بس وي ما بس نه کدا ساختماني کارونه بند دي د دې اړماران مونږو بیچاره ګان ډیر سخت کړي
خیر د زمنګ د هیده چې دا شګن اخلاص شي دا کارونه مارونه اوس بیا دره کدی اخلاص خو یو لس روپو به موږ نه مراشي چې بوادي سید په لس شلو شکر او باز خو بیا دره د سړی خپل جتونه می حکومت نم دا خواسته چې دا کارونه مارونه نو اخلاص کی بس ته به کایه بازار نور ملکونو په دې نه ګرځي قادا او چاو پیجن موږ په ځان پیجن او بیا دره بس بیا دا کارونه کوم چې زه پیګم دا کارونه دې له خاطر بند کړی دا بس صحیح څه به نخچی دي دلته اوس خو تاسو وینئ کابلر سیمه کې سرکونه روان دي کنه ابه نخچی کورو ته اجازه نه ورکوي صحیح څه دلته مونږ کې دې سرکو باسو بیا هم تاوان کیږي هم کور لاسه ځي چرته څه په نخچه دا هلته کې دې شي پرې دي سمه ده خو والله بیا دره مونږ دلته ګورو کنه دا بیچارهګان ډېر زیات ناست دي والله سړي زړه خفه کیږي زال دیو کې غاګه موري مسولین کې بس وروره جان نور تاسو تم بګایا زای په ما هم خچ زمام پیسې نور د خیر سره کړه چې دا واده چې زخه چې در باندې شکه ور د ماري موري در باندې خړلې ځوان دی اوس ور مو ده نن نه بیا هم خدای په امان ګرانو لیدونکو د موږ مالته او کې زبا چرای نه خوړ لارسم تاسو سوان زرو نه وګورئ موږ سره مال وسه کو دلته استاد موټرو دراو ته لرو دوی سره باندې خبرې اتر لرو دوی موږ ملته او کوي استاد اخي السلام علیکم خاصتي کرا علیکم السلام سات هم خدا یا الله رحم کورو ده شکر دا دوستانم کما غو دا یو فامیل ده مې خوري یو خدام خوري نه دا مې ترزو ده خاطر روزو ده ما سوال لای به نه نه سوال لای به سوال لای خو موږ ته نه پرې دی ورورا ولی په دې باندې چې دا سټیکر موټر دی که سوال لای به کینو ډایرک پولیسي والته یو دوجې مې پېتې رہی او ولته د سریوانی در ناخلی سلسل روپے در نه د ورځ سریوانی اخلی د ورځ یو چې سورج در باندې تیر کړل لس ورځ در باندې تیر کړل نورم کار ته نه پریدي پړډه کې مونږ نه پریدي او زه اوس زیاتره اندې موټرو کلا کلا پور تتلې نه نه شخصي چې ونه چلې سولی ته بيخي اجازه نه درکې او که رنگ کې اچبل یو ایس ام کان نه لري چې رنگ رنگ ته نه پریدي ځکه چې دا د پاکستان لاسته دی رنگ پاکستان لاسته نه ورکړي دی ورته وایي نو دنه مجبورې اوس په پټه او سولی نه مسلم مونږ راځي کو ونشت کارم نشت روزګار نشت ولا په دې څه مو تر دې الله دې ورحمه دې ولا رښتیا وایي وسنګ دې لاین کې تکل کار کوي کیږي کورته چې پیدا کیږي نه کیږي زه کار کوم سار راو زم او یقین کوم چې زه شپې نه بجې زم چې نه بجې زم د مریض پیسې ما ته نه برابرې کیږي او دې وړو پیسې قسم دې پخدي وړي ما ته بل اوس بل چا فیس دي یعنی کار نشته دا یخي یو دو کې پاتې دینه مخ کې خو مؤسسات خو په خو پوسټو باندې کارونه کول وسو ډالر راته سو ډالر ماشين اول یعنی خارجی موسسه وا خارجی موسسه قراراتونه پورا سلغه مې وسر سلبخ کلینیکونه په بنکړی دی په افغانستان باندې بنکړی چې بس الله دې په وره مې نور باز باغې واړه کې څو نو یم زه کجې دلته په حالت خرابې چوکاټ کې خبرې دي نو داخلي چوکاټ خبرې دي واقعتا ورور دا دوه مچاره کې دوه راځه دوه بیروبار ده دې کې څنګه تاسو کار کوم دې خپل جوړ کړل دلته پیسې اخلي کراچي وان پیسې اخلي کراچی ولاړ ته دا عمومي سړک باندې کراچی ولاړ دي رشکی ولاړ دي موټر ولاړ دي خټول مواري ورکی کنه کمیشن ورکی یا شل روپیا دي روپیا بل سړی غیر سړی نه پریدي ما نه پریدي کرا و دا تاولې ده کنه په کې تاسو باندې راتیر کوم نو زی پرې نه خودلم ولی هغه خل پریدي چې هغه یا دي پیسو زوري یا دي واسطي زوري غریب چې سول غریب دي چا زوین نه دوه محصولین نه غواړي که سوینا لري کوم کیمرا ده په خدمت او بس محصولین محصولین یعنی دا چارواکي چارواکو ته ما دا خاص د چپو د غزانان لپاره یو خيکا د کار لپاره زمينه برابر کی نن سبا هر ځکه تو پکرا وخت ما چی را وخت لور غل په خلګ راو بس موبایل یو موبایل په سر سره وژني نو ما چارواکو نه دا خاص د چي دا ځوانان د په کار ولګي تعلیمونه کړی دي بیکاره دي چې شو کی مجبوریت د سړې په ډوډۍ ونه لري هغه مرګ کوي نو د ما بل خاص نسته او خپې پیغام مې رسول پیغام مې دا جدي طریقار زمينه مسايده سل په سل واصله خبر انداده سو ځوانان وطن خوشني کی انګل ته وطن کې واقع کار ته تختم ما کور خرڅ کې چې ول زه تختم واقع هو ولا چې
کور می خرڅ کا چول پروخ کی می چول لا دی وشل کروپی کور دوس پدول اس لکم خرصوم اچیل پار چدل تکار نشدا دا تر زمون می کور چول پروخ کی چول نن تن نهل نهل کروپی وخت ولا کی ور کړی یعنی د شل کروپی کور نهل کروپی دام ظلم دا باغ نهل کروپی باندې سړی مجبور سیار کار مجبور سی نو په دغه باندې چې و ما دا چارواکو نه دغه خاص دا ځوانان ته د کار مسایدا زمينه مسایدا کی چې کارو کی پیسې پرمانه چې لکه د قرضې په وخت کې څومره پیسې وي دغه ځوانان به تشویق کی خپل تشویق کی و یو غونډې دی ورته جوړ کی او دغه یو کمیټه دی ورته جوړ کی په یو شي په بل شي د مصروف کی ولې په دې باندې نه چې ځوانان د وطن نه نو رکی ساختمانی کارو کې مصروف نو غیرت د کنه د غیرت ورته لري خیر سی ورور تاسو کو سوینه لری سونو یا ما غمرانی ولې دا دا ځوانان چې دا دواړه یو د خارج لپاره تلوسه کوي چې نن بزو سبا بزو موږ هم دا پیغام چې ځوانان ته کارونه ورکړي بس تعلیمونه کړي د کورونا د موږ خپل تعلیم کړي پاکستان نه راغلي مثال کنه بیکار دی نو اوس پلاټا کې کار نه پیدا کیږي نشته کار نشته دا به پلاټ دا شکر تکلیف لري شکر تکلیف ځان لاره شفا ورکړي لکه د دې چې دې تعلیمونه کړی دي پلار کار نشي کولای چې یو رښتیا وایي اوس هغه هم نشي کولای دوی دغه سوې نه لري بیکاره سي نو چې یو کې مجبور ده څه وطن خوشي بس موږ اندا کار سي تاسو هغه مسولین ته ورسو ولې نه نو سره خدمت یو الله کامیاب الله کامیاب اوسې تاسو خیر اوسې افغان دربار سیلاب ردوالم په فارسی لیکای سي ژوندې اوسې خو خدای په امان بس دوستان وینې دا سر سو کار نه شکایت لري خو نظر په تیر وختو پورې اوس خه لګ لګ خسوای ده خو موږ مسؤلین نه انده خاصه سبایت د ځوانان ته کار زمينه فراهم کړي بعض موسسه جوړې کی یا شرکتونه جوړ کی تر څو دوی په کارونو بوخ سي او وطن خوش وي ګرانو دوستانو بیا تاسو ته خراج لاس وایم د افغان مارکیټ راغلو څه دي ټول چاره یې کوسیږي نو پاس راغلو تاسو ته یو څو انځورونه مالې دي چې تاسو ته واخلو او وی خیو ډیر یو خاصه فضا لري دلته دلته یو دوه ورونه دوی مخاطه و درته مالو در دوی سره باندې خبرې اترې ولري نو د موږ ملتیا او کوم سره وسی ورور خې جوړ لاله په خیر صاحب خدام شکر فضل د الله تاسو خاص ته شکر الله خپل خې وخت ساتل تیری خو بس ژوندې اوسې ورور کولای شي ځانو پیژنې موږ ته ولیدونکو ته او نوم مې سلیمان دا یم د نګرار ولایت مقابل صدر کې بس همدغه تاسو نور بس همدل کراچي وانا راس پوښې دې کوم چاره او دې مې چاره کوم د کراچي دا بس پاله ګندر خرڅولو ترکاری خرڅ ترکاری خرڅو هم نه شان ته چې یو ورور ته کومه ده نه ښکاري دسته نوم مې محمد عباس دا موږ خپل همدل مې پروشان دا مې ورانډوال دې چارې کوم موږ هم دا مې وې کار کو کوی شي او دا ترکاری خرڅې دې ته مې وې دواړه بس دا انډوالانه کوی شي او څنګه ګټه څنګه ګټه کی والا شکر د خدای چې کی ګانه کې لګیا اس نو خدای مې ربانه ده خو شي بس خدای مې ربانه ده دې ورځ یو تو دریس او الله بس شکر دا یو تو دریس او پات کی شکر ده یا شکر او شکر
ایتانو میوه ده تاته زم سالور 1500 پاتیس بس دا برابر پوش مارکیټ دا وس کلا ګټه کلا تاوان ګټه په تاوان کې پوش او چې ګټه وګه تاوان باول شکه شرط اول دا تاوان کې به وګټه کې نه نه څنګه نه نه راضی خلک نه راضی ولا راضی خو ګام دونه مزاحمت نه کې پوش کلا کلا راضی خو گرمی پورې هغه بیا سنوې دونه په خانه خسوی او خسوی دی وسته دا شکر سما خسوی دی نو لیدون کوم غاوري که سوای نه لري که چه داله که ورته لاخ بس یو شعر بداله کو پوشه بس یو شعر بداله کوم که اجازه دی صاحب اجازه ز نه غواړم نو را خوشحالی پروردگار بس واخ لکنه معنی زندگی پروردگار بوت شو د پم خپل زوانی پروردگار بوت شو د پم خپل زوانی پروردگار هلا لک پمغه خودکشی پروردگار واه ماشاءالله سونه کوله راګمو خیر سي مننه تاسو ورور چهډاله کوي انا دغه انډوال مې تاسو پختنه ودرته وکړم دغه سرغارم نو تاسو ډوارو ما یو شعر وسه ډالې او بس دې دغه ارمان بس درته میرا وسته دا شعر درته ډالې کو بس دا خو آسان کار دا سم مشکل مننه نو امر وکړه چې بل ارمان وي چې بل کاری مونږ نه په خدمت نشته ان شاء الله خیر سي ورور کور دا بات مننه الله نو خو لره کامیاب وسه کور وادار کړی وسه خیر سي ګرنو لیدونکو د موږ مالته او کې تاسو اوس ان زګونه وګورئ له دې چې څه ډېر خسته نه مال لري بیا به لاړ سم اعلان دی یو دور نور سره خبرې وکړو بیا به په الله وسپارو د موږ مالته او کې دوستان باندې ارزان قیمت بازار کې یو د تفاوت مرور درې دلاله اندوانې خرڅې اندوانو موسم هم ده دوی سره خبرې اترې کو نو په پښتنه او کوزداله کوم جی راوړي او څنګه د فروشات د موږ ملته او کوم سره وسې استاد اخی جوړ اساس سره د خدای قرارې ده په خیرې شکر الحمدلله خلاصې فضل الله خپل نوم دې کوم ته وره نوم یې وسیم د کاپسا ولایت تګاب نه خډیر او فلان باندې کابل کې اوسېږي فلان کابل ار ځان کې ما چرای دي چرای دي کې څنګه بازارم بس خو شکر ده خدای نه راضي او شکیږي خډیر دا اندوانه کوم ته وې دا کوم چې راوړي دا اندوانه خو راوړو خار نه ته مسکن مارکیټ ورته وای هغه نه راوړو هغه نه بیا دا اوس ایران نه اندوانه دا وخت را چې دا پاکستان نه دا ایران نه دا او دوستانو دا وطن نه ده کنه انداز ده په پاکستان نه ده خډیر خبره پروا نه کوي ځکه او وطن یې وسو خره وز نه راوز نه د سیو چې ولا سره د پنځلا سره زبان راوز ان شاء الله اوس خام او سیرانې ټول په خال د چاپو د وای د ټو په چاپو باندې خرڅې د چاپو یې سره راوز په چاپو نه وړي او دا څنګه دا په خدي کنه او دا په خدي دا په ځمواري ورکو څو بیا خلې ام چاپو راته وم را چاپو ته کسر نه به نه اخلي دا ټول سری ما فارسی کې سوته اشاره ته کار شرط ته کار تاسو سره جګر تازه نه نشرت چاپو را لاس کې درنه شي لګي زه او شکر دا منکیر اوره سره هم سات ده کده ترازو راوړو نو تل دا مارکیټ کې ترازو دی لاس مونږ یو ترازو کې ګرو لاس ترازو پنځه ترازو راوړو دا منکیر به تخصص منکیر پرچون په حساب نه پرچون په حساب نه مانه اوس خو دې 200 روپے دی او سوره زبا در ځنه کې چې وطنې راوځي بیا اصلي اصل شلو درازي اته په نظر وطنې بخې یا دا بارانی پاکستان او ایرانی وطنې زما په نظر خدا چې نسته دا زوب نه راځي لار کې خصوصا بیا د فرایند باندې راځي بیا خوګتوب کې کومه خوګه ده خوګتوب کې فرایند باندې خپل وطنې اندوانه او ایرانی او پاکستاني نه وطنې خپل شي دا سونه ګټه کې اورور دی ورځ په دې کې کدا مونږ ته ورځ بس نو شکر ده اوسه وا د سوا نه شو په پات کې کې شي چې ګلګ دوره کته مو وای ولا خاصا کار کې و دې کې بس خیر ته ناراضي وش بس کرام را به نه در باندې دا موټر به خپلې کرام را نشته دا په لګ زرا شروالې نه پازاب یو نه را مونږ شته دې په بس زمان دې خو انده تو کال سوند ارزان قیمت کې دا ارزان قیمت ته هم نه شته دې سره کو سر څه نه کوله ملامت یو دې سره کو سر باندې دې کانداري کو دا یو ځای مې ته کې چې موږ یو چې ورو درې دې کانداري کو سترو ستا ست کوم مشخص ځای ټاکړای نه مشخص ځای او تر اوسه موږ موټرو ته نه دا ټاکل شوی او نور څه نه دی ته ځایونه ټاکلي دي په خپل والد چې دا هغه کرایه زیات راځي د دکانو
ولد سوق نسي بيرت رازي كلا جوانا عمير بسرق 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 وارا بوطانا كي وارا نكي كرايانا جيكي نشي كورا بولا ده خير وسي ورور والله ده كار كي بركات واشي بس تر مخامة ده زوين ده طول خرسي شن انا نجواني چي شخ بره والا زونده وشي قرد وطان زونده وسي تم لدون کوم غا غوري مسولين دغه غوري چارواک دي ریاست دي شهروالي دي مغا غوري ورته وای تاسو زای وټا کی یا غل کانم په خدمت کې موږ هم دا خواهش ته چې دا الله په خاطر چې موږ ته یو زای وټا کی او موږ خپل کار روان شي سر په سر به موږ باندې ترسوي زای وټا کی چې موږ خپل دکانداري روان سل په سل ترسو یو الله له رښت پیدا کړي خیر سر مننه ګرانو لیدونکو دا وعده موږ نه زه خبرونه د ارزان قیمت له دوه میچاره څخه چې ما او د ما ګران همکار ارمان جان تاسو ته تقدیم کړ تر بلې خبرونه چې زه سیلاب دواله تاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم د کابل له یو بل ساحه څخه تاسو په الله سپارم خو خلره خدای پامان.